اراده کو چې په دې میاش کې د دروغ نه ځان ساتو والعمل به او په دروغ کارونه بم نکو ځکه چې حضرت وی چې فلیس لله حاجه ان يتع طعامه وشرابه کو فرض کته مسلسل دروغ وای او ته مسلسل د دروغ کارونه کې او ته دروغ گواهی ورکې او ته د دروغ نمبر په پرچو لګې او ته د دروغ سپورټ خلکو لورکې نو بیا د استاد خوراک او د اسخاق نه د پال چې دا ته چې د ماخام پورې کې دا بتاله پکار را نشي نو موږ به دا کړکۍ بندو ځکه چې جذباتو کې اعتدال بالو راځي چې ته د دروغ نه بس کې او بل حدیث کې راته وی لیس الصيام من الاكل والشرب روزه ګره یوازې د اسخاق او د خوراک نه ده بلکې انما الصيام بلکې کته صحیح روزه نیول غواړي من اللغو بیکار خبرې باندې کې فليقل خيرا او ليصمت او موږ به هغه بکواس نکو چې داغه کیسټ کو موږ ته چواورو نو په موږ خل راشي دا ما سنا روا ویل دا نو خپل جواب په کنټرول کې کو ځکه حضرت د صيام یا د روزه ډیفینیشن چې کړو من اللغو ومن الرفث والرفث او شهوانی خبره هغه خبره چې به کې جنسي جذبات اوبراويږي هغه کې کو اخباري کریسالي کو فیسبوکی او کو هغه د ټي وي ا کمیډي دا غینه بزان ساتو مونږ به هغه ته ګډ به وایو او بیا حضرت مونږ ته وایي فان صابك احد فقل ان امرئ واو جهل عليك کيو سره ستا سره مس بهیو کوي ایون دومره مس بهیو کوي چې تا ته کنزل وکي نو کو تخپل روزه بچ کول غواړي نو فقل اني صائم رسول الله صلی الله علیه وسلم د الفاظ جو پیری ویلي جواب کې ورته وایا چې زما غره روزه را زما غره روزه را د صحت او د عافیت حصول د پاره د جذباتو کنټرول پکار دی او روزه مونږ ته د جذباتو کنټرول خي او بل د صحت لپاره د خوراک اعتدال پکار دی ځکه چې نخوري د لوګي نه به خراب شي د دیو جن الله په خپل کلام کې مونږ ته ځای په ځای ویلي کلو خوري واشربوا اسکئ اسه نه چې نخوري نس کې مدام سره لپاره سټ او فټ نه ده بلکې یو کار بکې احتیاط پکې ولا تسرفوا اسراف پنه کوي او د خلکو اکثریت د خوراک د اسراف د وجه نه د خېټو په بیمارو کې دي یا د بلډ پريشر په بیمارو کې دي ځکه چې هغه په اعتدال سره خوراک نه کوي نو روزه به موږ ته په اعتدال سره د خوراک چل خي نو زمون کانا او پینا په اعتدال شي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موږ ته کم چل خولیو د خوراک د پاره نو د حضرت الفاظ ډیر مزیدارو وی کسی ادمزاده के लिए पेट से ज्यादा बुरा बर्तन नहीं भरा किसी अदमजाद ने पेट से ज्यादा बुरा बर्तन नहीं भरा बनी आदम چې ده کنه आदम बची د چې څومره لوخي ډکې نو د ټول نه خراب لوخي چې ډک شي هغه خېټه ده نو چرته خېټه فل خوراک باندې کې وی الو خراج خوږي شي او الو پاسا چې لا پورا موړ نه نو کو فرض کدا اصول تا اپنا کړل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وی انسان के लिए चंद लुक़मे काफी है यो सो नोड़म ताला पूरा दी चिपागे बांधे आपकी कमर सीधी रहे चिकमला दे पहने गई और को खामखा तो वाई चिनज़ हो बखरम नो हजरत तरीक़ा हो वलेदा स्तारा पारा दा पूरा दी ची 1/3 मैदा खाने लगा 1/3 पीने लगा और 1/3 सांस तपारा प्रेदा द देव जनदार तरमीजी हदीस थे नो तो खुराक के एहतियात के नो रोजा मंगता द खुराक ते एहतियात चल खई न दा दो खबरें चूशी न मंगता बदो सीज़ों में मिलावशी यो मंगता सेहत मिलावशी इंशाअल्लाह और यो मंगता जज्बातों के एतदाल राशि न मंगता मेंटल सेहत ज़िक्र सेहत डिफिनेशन चो ख्याल खल्को करे नागदारे कंप्लीट वेल बीइंग अ बॉडी एंड माइंड को वजूद दे रोग खो माइंड दे टिक नहीं नुम रोग नहीं अ कमांड दे टिके वजूद दे ना रोड़े नुम टिक नहीं नो को तखपल माइंड और बॉडी द्वारा टिक कल गाड़ी न प खुराक के एतदाल के او په जज्باتو کې به اعتدال کې رسول القرآن کې چې موږ ته ویلو چې تاسو باندې کومارو جرا وسته کنه تاسو له مشکل نه پیدا کړي یرید الله بكم اليسر خدای تاسو له اسانی ګوري ولا یرید بكم العسر تاسو له خدای پاک تکلیف نه ګوري تاسو پتنګای کې نه چی او تاسو یو کار وکوي ولی تکمل العده دروجو شمار به پورا کوي 29 یا 30 بل ولتكبر الله على ما هداكم الله تاسو ته چون کې هدایت درکو د دې په بدل کې به د الله لوی تاسو پړه کې راشي او د الله لوی بستا پړه کې الو راځي چې تاسو سره د ټولو نغټ انعام سره قرآن نو چې کله قرآن ته ملاو شو نو د دې قرآن د انعام
په شکریه کې ته عملی طور روزه نیسی نو عملی شکر ادا کې، نو چې عملی شکر ادا کې نو بیا ته شکر گزارو کې براشه، نو د شپې بیا ته قولی شکر ادا کې نو الحمدلله وای الله اکبر وای، او د شپې په ټوله شپه زیاته ایسه کې ته تراویح یا تهجد کې. نو کله چې تر بند ستاره طرف نه عملی اعتراف په صورت کې روزه شو او د قولی اعتراف په صورت کې مونږ شو، نستا زندگی بس شي متقیانه زندگی بشي، پتا کې متقیانه زندگی صلاحیت پیدا شي، او بیا با ته دومره شکر گزاره چې ستا سینه به د الله د شکر نه تړپاویږي، پتا باندې بدن نه رپی راشي، او ستا د زړه دړکن بم د شکر نه ډک شي، او ستا باندې به غونه زیګ زیګ شي، او تا ته به الله ډیر لوی ښکاره شي، او ځان به درته ډیر وړوکی ښکاره شي. او هم ولتکبر الله چې ستا پړه کې کوم سوالونه نو اخري آینده آیات وي چې بیا به تا غا الله ته کینو ډایرکټ به الله ته رسي. و اذا سألك عبادي عني فإني